هر مشکل پسی آسانتیارا اور ہر جد و جہد پسی نتیجہ را نم تو زوتو جد و جہد ہم کردے نو ننے تنان دے کے اور ننے نٹیک دیار اس کا لمح کی تنان دے کے رسمہ کی ہو دا آسمان فرق تے کالا چی میں پا 2005 کی شروع کاؤ بدترین حالات اور ٹول کری کی دو درے ٹرانسفارمر ٹول لاری کچا یو دو روڈ پاخنو ٹول کچا کسے کچا بجلے نا نا امیدی بے بسی نن دیار لسکال پس پتولاندے کی با پگران کچا روڈ پاتی اخکاری تا تھا پگران بدرتے ہو سو کسے کو پاتی شوی کسے بڑھتے اس کو کچھ اخکاری بی بجلے بدر تکور پٹولا تولاندے کے نخکاری سکولو نے جوڑ شو ترقی رالا خوشحالی رالا جمعاتونو کی سولے رہو لگے پروڑو نو بانے سولے رہو لگے رہے دشپی جرشی ویڈی نرازے رب دے خوشحالی لگے جی پتے خوالی آپ اسلام آباد کی گرزم پرک رغال میگے بنا ترشپی اخکاری جاستار محنت کا جیدہ رانا تول کے نا خدا الیکشن میں نور و نسے کا مختلف تھے چی پا 2005 کے 8 کے 13 کے مون دی لوکل غران و سر مقابلے کل دادل تا چکم 2018 کے زمون مہا غلون و سر دا غلان و پلانان چکم دی کم کی چم اسفندیار خان کم کے چھے نواز شریف کم کے زرداری کم کے مولانا سے او آغا پڑھنے والا غلان دی چھے اگا خلا عرب کی نو پاڑو کیا خلے خلا اتری گی ناڑو کی نم کتا خلے سے آخر اویا کا روشو سالوی خمات یاد دی چھے دی پا مو مسلطی و پیسی را غنڈی و زن جوڑی نگیا دی الیکشن کے دا حق اور دا سچ مرگرتیا کون لی یو طرف تے عمران خان تحریک انصاف تاسو مو گئی بل طرف تے نواز شریف زرداری اسفندیار مولانا داغی ٹول کے داغی مرگری او اگر ٹول ڈاکوان لی فیصلہ بدا کام کئی دا زوانان دا مشہران دا مین دے خوین دے چی زبا کم طرف تو ادرے گا زبا دا حق اور سچ مرگرتیا کو زبا دا تیر اور یاو کار پشان بیا اگر ڈاکوانو او اگر غلو او اگر کرپ لیڈران اور آگی نظری سرا او دا آگی فکر سرا ادرے گا یاد ساتے چونکہ پدی الیکشن کی نوے قیادت نوے لیڈرشپ نوے پروگرام اور نئے ووٹر آ روان دے چاندے میں ووٹر نازوان ووٹر دے بر اپن آ روان وقت دکے عادت کا سلے کئی کو دے غلط شو خدا نخواستا کو دے غلط شو راروان دے سرویخ کا علم دازمانان ندیس پینگی رو پشانتا کری ہوئی ندیس پینگی رو پشانتا کری ہوئی دا تیاری بیو پسلوری دا مشکلات بیو پسلوری دا بے روزگاری چنل پکور کے سلوز والا بے روزگار دی بیا وہ پکی ہو یو کور کی اتا تکسان بے روزگاری کاروبارو نے بتبائی بدمنی بائی اور دا تکلیف دا نقصان دا سختا دا پاکستانیان و پاکستانی ہونے شی برداشت کر زکر چی دنیا دیر تیزے سر پکر روانے اور وہ انہیں تیزے سر پلان دینا والی انڈیا کو تکی ملک چھے زمان اس طرح پشان دے آنر کم زیر شیرلن کا یہ ورو کے ملک لدی پختنخوا پہ یو گوٹ کے رازی آ کم زیر ہے پاکستان کم زیر ہے بانگلہ دیش زمان دا وجودی سا آنر کم زیر ہے آنر کم زیر ہے فلپینز تائلینڈ ملیشیا سنگاپور
چین چې زمونږ وروسته آزاد شوی دی، اپ دنیا کې امریکای ورته کې مخ سره ټکر وای او مونږ ځای مونږ نه افغانستان د بلاندې روان یو، د سودان او د افغانستان په مقابله کې یو. دا د شرم مقام دی پاکستان لپاره. او وجه دا ده چې هر پنځه کاله پس غل پارټي خوښو آی اقتدار ته ځي، پنځه کاله غلا کوي آ راځي بل غلا پارټي خوښو، آی اقتدار ته لیږو پنځه کاله غلا کوي آ راځي بیا غزو غل بیا راپاسو، بیا اقتدار ته لیږو بیا غلا کوي بیا راځي، او سلسله داسې روانه ده. افسوس مقام دی چې دې قوم ووټ واچو خو ووټ ځایلو خو دې پېرېلا. ای زما عزیزانو ځوانانو، دا ووټ دا یو زما ستا ووټ، دا زموږ تقدیر الله ردې په ذریعه بدلولی شي. مونږ الله له تیارې نه رڼا ته راوستی شي، زموږ په مشکلاتو کې الله کمی راوستی شي، زموږ تکلیفات الله کمولی شي، بشرط چې دا ووټ مونږ د وړو ضرورتونو پر نښه نه چې مړه زما واړه واړه ضرورت زما نوکري نه ده شوې لحاظ زه یې نه ورکوم، زما کوڅه نه ده شوې زه یې نه ورکوم، زما ترانسفارمر وړوکی لکړ شوی نه دی نو زه یې نه ورکوم، او په بدل کې زه یو خلی پالټی نه ورکوم. وارې وار ته په خپل نقصان وکړې، ته په شهرام نقصان چېرې نه کړې، دا یوازې د شهرام نقصان نه دی، د بیا بیا وړاند د بلې چولانډر کې ګرځم ستارکیا ډاګیا نوې کړې چار چاپېره کالو خان، زه هر ځای وایم دا ووټ زموږ کمزوري نه ده، دا ووټ زموږ کمزوري نه ده، دا ووټ زموږ ضرورت دی د خپلو مسلو حل کولو لپاره. د دې ووټ په ذریعه به موږ خپل تقدیر الله زموږ په دې ووټ په ذریعه بدلوي. کوتی خلله ورکې ځان سره به بد وکړې، کوتی خلې پارټیله ورکې ځان سره به بد وکړې، کوتی له بل ور نه کسته زما د یو ملګري نه خفا او د هغه د کسته یو بل خلې پارټیله ورکې زما دغې ورور سره به بد ونه کړې ځان سره به بد وکړې. دا بد نه دي کول پکار خپل راروان نسل سره به بد وکړې. ستا دا نسل دا کوته تورې تیارې ته بوتل غواړي نو الله یې دلې رڼا ته نه راولي. وي الله پاک حکم کوي چې کم کم خپل حالت بدلی زه رایي حالت بدلوم، چې کمې نه بدلی زه بالکل رایي حالت نه بدلوم. خپل تکلیفات مخې ته کېدل او یا وکړو فیصله وکړې سوچ وکړې چې ستاره ووټ هلکار صحیح څوک دی. نواز شریف پارٹی دا چې ټول ملک کې ټولو کې غټ غل دی، په دنیا کې په لیډرانو کې په ټولو کې ایک نمبر غل، ابلوز انگلینڈ آٹی عراق بارا ٹکل نکل رہے چې په دنیا کې ټولو کې غټ اولنی لس لیڈران چې کم غل دی پای کې ایک نمبر باندې نواز شریف دی. دا نواز شریف پارٹی خلکو له شرم پکار دی چې دینګه کې خلکو سره وکړ. ای ای شرم والے پکار دے سکا گور سوچ پکار دے. تحریک انصاف دلیل ضروری خبر دی سیاسی جادوگری نے کو بچے لینے نہ کرے شکر شلے پیے گا نہ اونٹ خرچ کو پسند کے نه دا کدا سره چې ته مالا اوټ راکې زه پیش او ته مالا رڼا په مینه اوټ راکې او زه رستا اوټ راوالم یو یو اوټ نه زه پیش او زه له صحیح په زه په درې کروڑ په څلور کروڑ روپیا باندې خپل اوټ خرڅ کړم لکه تا هر سړی چې خرڅ کړ. پاک تحریک انصاف عمران خان د پارټۍ نه وباسم د پارټۍ مونږ سره ویډیوز موجود دي چې کوم سړی ناست دی او پیسې لري ویډیو دې موجود دی د هغې چې دې ډېرې خبرې کولې
او عمران خان اعلان وکړه چې موږ سره ویډیو موجود دي چې څوک قطر غواړي راشي چې موږ یې ورته وښو رایې نه پس چا چو نه دی کړی هغه کوم خرڅ شوی دي چا چو نه دی کړی اوس د خبرې خبره دا ده دا ستاسو د ټولو لپاره اورېدونکو لپاره ډېره ضروري ده موږ د پاټۍ نه باسر چې شریف یګانو چې اوټي خرڅ کړی سړک کې نواز شریف پاټۍ والا یو پکې بابر سلیم دی پسوابه کې مونږ په پټه نه باسو د دې سره نو شریف پټه ولا چې ماته ولار دي او نور او دا ټول نه ول شو دی ول نو شریف پټه کې شامل کا بل دی ول ټیکټ راو غل غل نه چې کوم نه ټیکټ ورکو چې کوم ور خرسه د دې د اصلیت غره نور له پیپر پټه ټیکټ ورکو مونږ یې سری غل دی ول ټیکټ ورکو ردی سوچ وګورا دا ټول غلدی دا یو کې سپتی شکلونه به بدل بدلی عمل ټول یو دی کردار یو دی پروګرام یو دی په خزانه جنگ دی یو وای زبر اعظم بل وای زبر اعظم تحریک انصاف ورته یی چې دا خزانه تاسو ته نور دې شي ملاوې دی دا رقم خزانه را دا رتولانده خلکو خزانه را دیکھیں کہ سب پراتری تکولانیا پر سپینگیر اوپر زوانان اوپر میں دخل میں پر اترے پر خرش کی گی جب انہیں چاہتی ہے جب انہیں جی بلخوا نواز شریف پارٹی والا گورا ختم نبوت ہی چھیڑے لے رہے مون مسلمانان یوں تو مسلمانان خوئی کرے تو الحمدللہ تو لیو کمزور ہے تکڑا اللہ تا پتہ رہے جسو کسنگا مسلمان دے خو مسلمان دے اور تو عظیم مسلمانان دے ختم نبوت ہی چھیڑے لے رہے ختم نبوت قانون د الیکشن د فارم د لری کړل او چا کړل مولانا فضل الرحمن دغه پټه نواز شریف او دغه پټه د امریکای د خوشحالو له لپاره چې ما غلا کړل نواز شریف په عدالت به حسین او کوزین عمران خان یا پورن خطر امریکا به می بچ کی دوه کمزور ایمان والا لیډر دون کمزور ایمان والا پارٹی اور سر مولانا سے بولا پارٹی چه اللہ خالق و مالک اور رازق دے بے شک آ دنیا چھوڑو والا چلو والا دے اور سب عقیدہ ایمان دے چی اشتے اور اگر دعوے پہ حکم مار سکی دی امریکہ زہر نے چکم دے نخلا اوزو باللہ خدا کرے اور امریکی نے خوشحالوں نے پانا اللہ دے حبیب قانون چھیڑی دا مسلمانان دا رت اللہ دے خلق دی بر نواز شریف پاٹے لہ اور دا مولانا پاٹے لہ سنگ رو پر چکم ختم نبوت